نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. محترم طلبه کرامو، دا چې هره پنجشنبه انجمن د میږ او تاسې کیږي، دا د دې په خاطر چې دغه دین د میږ تاسې چې کوم میږ تاسې د دین په خاطر راوتلی یو، د دین د زده کړې په خاطر راوتلی یو، دا سبو یو بل چاته رسونه غواړي. د دغه رسونه چې د هغې څو طریقې دي. یو طریقه د درس دو، یو طریقه د جهاد دو، یو طریقه د تبلیغ دو، او یو طریقه د بیان چې هغه هم د دغې شعبې سره تړلی دو. نو دغه دین چې موږ تاسې زده کوو، دا به سبو یو بل چاته رسوو. سبو یو بل چاته د رسولو طریقه یې نن باید زده کړو چې هغه څه رقم ته ورسوو. نو هغه طریقه موږ او تاسې په دغه انجمنه کې زده کوو. دوله ډېر ماخره یی طلبونه. نو بیان چې کوم کس بیان کې هغه هم باید دلته نن ښه په جرأت سره یو وارې دوه وارې د غلط شي، لس وارې د غلط شي. هیڅ چا هم اول نه بیان نه دی زده کړی چې وایي اول نه مو بیان زده و بس اول نه ملو شومه. نه، لس وارې به غلطېږي په 11 ور به زده کوي، 99 ور به غلطېږي په 30 ور به زده کوي. خو لیکن همت به دلوسه نه ورکوي چې زه غلط شوم، زه په آینده کې انجمن ته نه کنم، زه بیا بیان ته نه جګېږم، زه تلاوت نه کوم ولې چې زه غلطېږم. نه، بې همتي به طالب هېڅ کله هم نه کوي. طالب به یو غټ همت لري، طالب به یو داسې غټ فکر لري چې زه نن الف با سپاره یم، زه نن الف لامیم سپاره یم، سبو به زه یو لوی عالم وم، سبو به زه یو لوی مدارس وم، سبو به زه ټولو دنیا ته د الله دین رسوم. داسې یو لوی همت که په علم کې دی، که په جهاد کې دی، که په درس کې دی، په دې کې هر څه کې به د موږ تاسې دا همت لوی وي. زه اکثره وخت طلبونو ته خبره په همت باندې کومه چې همت طالب باید غټ وساتي. کله چې د یو طالب همت غټ وي، الله جل جلاله بیا هغه مقام ته رسوي. اما که چېرته یو طالب سبا کې یم خو خدای چې مړه به شم که نه، خدای چې پرې بېږدم سهار ته به ورسوم که نه، دا بې همتي ده. دا طالب باید ونه یي چې زه به سباک پرګدم. نه، سباک به یایم، زده کوم بې، عالم کېږم بې، فارغ کېږم بې، یو لوی خدمت به کومه. اما داسې به نه یي چې زه به څه شی وکړم، زه خو یو وړیکی طالب یم، زه خو یو وړیکی وړکی یم، زه به څه شی وکړم. دا سهار طلبونو ته مو په کتابه کې خبره کړه، صلاح الدین ایوبي رحمه الله چې هغې ته فاتح دی بیت المقدس ویلی کېږي. بیت المقدس ازادي صلاح الدین ایوبي رحمه الله وخوستی دو. دی صلاح الدین ایوبي رحمه الله چې ماشوم و، وړیکی و، د میر په غیږ کې و، میر به په خپله غیږ کې راوخواست، نو داسې په برنډه کې به ودرېده یا به په کړکۍ کې ودرېده، د بیت المقدس طرف ته به د خپل ماشوم ونیو، داسې به اشاره ورته وکړه چې ای بچیه هغه بیت المقدس دی، هغه د مسلمانونو اولنی قبله ده، هغه نن د یهودو په لوس کې د هغه ازادول غواړي. میر به د ماشومتوب نه راسې همت ورکوه. کله چې دی په پښې شو، په ګرځېدان شو، پلور به د ځون سره په اوس ګرځوه، د دې په خاطر چې د اوس سورلي زده کړي. یو ورځ دی پلور په اوس باندې کنه و، پلور یې نه و سره کنست په اوس باندې، دی په اوس باندې تنها پرېښی، اوس یې پرېښی سي، اوس یې چې پرېښی، اوس حرکت وکړ، اوس ډېر تیز سي، نو هغه اوس وغورځوه. چې کله اوس وغورځوه نو دی ورغی رجګ یې کړو. چې دی یې رجګ کړو نو پلور ورته یې وایي بچیه خوښ شوې؟ دغه صلاح الدین ایوبي وړیکی ماشوم دی، پلور ته یې وایي بابا د بیت المقدس فاتح نه خوږېږي. د ماشومتوب نه دومره لوی همت و چې زه به د بیت المقدس فاتح ومه، زه به بیت المقدس د اسرائیل نه ازادومه. د ماشومتوب نه دومره لوی همت و چې دا به د بیت المقدس فاتح زه جوړېږم. نو دوی ورته یي چې د بیت المقدس فاتح څوک چې دا اراده لري چې زه د بیت المقدس فاتح ګرځم، هغه بیا نه خوږېږي. نو موږ تاسې د ماشومتوب نه ستونزه باید احساس نه کړو چې زه مدرسې ته څمه ستړی شومه، مو سره پیسې نشته، مو سره کتابچه نشته، مو سره مثلا طلبون جنګ کې یا بله څه خبره ده، نو زه به باید سبق ته نه څمه. نه، همت به دلوسه نه ورکوي. ګیره صلاح الدین ایوبي کې چې دومره همت و، الله جل جلاله دومره مقصد ته ورسوه چې فاتح د بیت المقدس شو، د ده په لوس باندې الله بیت المقدس فتح کړو. همدا رقم ته محمد ابن قاسم رحمه الله د ماشومتوب نه هم دومره لوی همت لره، خو لیکن الله جل جلاله دی فاتح د سند، د پنجاب او د پاکستان او د هندوستان فاتح جوړوي.
همت یې لوی و. ګیره د ده عمر تقریبا 19 کاله و. د 19 کالې په عمر باندې محمد ابن قاسم رحمه الله د پنجاب او د سند د کراچۍ فاتح ګرځېدلی دی. نن که موږ تاسې فکر وکړو هغه کراچۍ، هغه پاکستان او سند چې هغه د محمد ابن قاسم په لوس باندې ازادیږي، وجه څه شی وه؟ وجه دا وه چې هلته یو کافر یو مظلوم او مسلمانه خور په څپېړه وهله، نو مسلمان امیر محمد ابن قاسم رجکیږي، ټول پنجاب ټول سند ایالات د یوې ښځې په سر باندې فتح کوي، ټول کفار یهودي هغه ځینه شړي. اما نن چې په موږ کې بې همتي دو، نن په موږ کې هغه همت او هغه غیرت نشته. په علماو د دوی کې، هغه په مسلمانونو د دوی کې هغه بې همتي راغلي. نن د همغه پنجاب نه، د همغه کراچۍ نه، د همغه سند ایالات نه یو مسلمانه خور د دې په ځای چې د کافر نه وساتلی شي، بلکې د همغه ځای نه وړلی کېږي، په کافر خرڅولی کېږي. ډاکټر عافیه صدیقي یو پاکستانی دو، هغه د پاکستان نه په کفارو خرڅه شوي، هغه نن په امریکا کې په زندان کې پرته دو. 4 کاله زندان په ختلی دی. ولې؟ نن په علماو د دوی کې، نن په مسلمانونو د دوی کې هغه غیرت، هغه شهامت ختم شوی دی. اما بل طرف ته که سړی فکر وکړي چې د افغانستان خلک د هغې دپاره څه کړي دي، هغه خو یو مسلمانه د باید د ټول مسلمانون د هغې دپاره ریجکټ شي. نو امارت اسلامي د هغې کوشش وکړو، د هغې هڅه یې وکړه، خو لیکن پاکستان پرې نه خو چې هغه ډاکټر عافیه صدیقي خلاصه کړي، ځکه چې پاکستان ورته و چې دا یو پاکستانی دی، هغه افغانستان نشي کړی چې هغه خلاصه کړي. خو اصل کې خبره یې وږدا د هغې نه به تېر شو. خبره مې ډېره په همت باندې کوله چې همت د طالب باید ستر وي. دا نن چې تاسو وړه وړکي یئ، دا فکر به نه کوئ چې زه نن وړیکی وړکی یم، تر ټول عمر به همداسې وړیکی پته کېږم. وړیکی به نه وی، یو وخت به تم سترېږئ، یو وخت به تم د یو ځي ولی ګرځې، د یو ځي ولسوال به ګرځې، د یو ځي مسؤل به ګرځې، د یو وخت عالم به ګرځې، د یو مدرسې ناظم او محتمم یو استاز به ګرځې. نو دومره لوی همت باید سړی ولري چې زه به د دین ټولو دنیا ترسومه. یو عالم خبره کوله، وایي د موږ یو استاز و، هغه به وایي دا خبره کړه چې موږ په طلبۍ کې دا عادت و چې موږ به همت غاټ سوته چې زه به انشاءالله ټولو دنیا ته دین رسومه. هغه عالم تقریبا د دین د دعوت دپاره تقریبا په 94 ملکه کې ګرځېدلی دی. د طلبۍ کې همت غاټ و چې زه به د دین دعوت کومه، دین به خلکو ته رسومه. نو هغه همت د ده دومره کور سره وکړو چې دی 94 ملکې ته د اسلام دین دعوت ورسوه. نو موږ ته باید په طلبۍ کې یو غټ همت ولرو، داسې یو فکر ولرو چې زه چې نن وړیکی طالب یم، سبو به عالم کېږم، سبو به په جهادي ډګر کې کفري ملکونه فتح کومه، یو صفه سالار به د اسلام ومه، او دغه رقم ته په علمي ډګر کې به یو لویه مدرسه، یو لوی پوهنتون په مخ وړمه، او دغه رقم ته په هر ډګر، په هره شعبه د دین کې به زه یو لوی امیر د وخت جوړېږم، یو لوی عالم به د وخت جوړېږم. نو دا دین چې موږ ته زده کوو دا یو لوی همت غواړي. نو طالب باید په طلبۍ کې همت غاټ ولري. او دغه د دین درسونې مو اول خبره درته وکړه چې یوازینۍ لاره یې دغه مدرسې او دغه انجمن دی چې هغه د دین درسولې طریقه په دې کې زده کېږي. نو باید انجمن ته په شوق کښېنئ، په ارامه کښېنئ، دا نه چې یو دولس خیروي، بل دولس شړي، بل دول غږېږي او بل دول غږېږي. خبره باید په دقت سره ووروئ، او هر یو طالب باید بیان زده کړي او د بیان طریقه زده کړي. په آینده کې هر یو د کتابي طالب باید بیان وکړي، حافظون باید تلاوت وکړي، وړه وړکي چې کوم دي یا باید بیاني زده کړي یا تلاوتي زده کړي، او یا چا نظمي زده وي هغه نظمي ویلي. په انجمن کې چې څوک ولیکلی شي هغه به خامخا انجمن ته رسېږي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.